Tana persana yo simi bera ka phachak dilagaoma. Mada atak tawar pasisa lagi atak pude illeri de. Iti khawar aji ke madiye puri rasha. Asam pakhude chida Pakistaniyan dalade ishina da Manzoor Pashtun tokoi jolene kiti tamasha kawa. Zawra ka shak kosla ki. Persana persana yo simi bera ka phachak dilagaoma. Da pukhtana pukhtana yo se Pakistaniyanu da she patas hotel wahama. دا افغانان خو خاطر چې دا باندې ټیل وو پرسانہ پرسانہ یو سی مې بیرغه پاټاک دی لگاو ما ته د اجازه ته ها راضا اجنډا ولا غوا غیما پر چمړې نه ځنه جنگې جوړ کو غره سی نه پرسانہ پرسانہ یو سی مې بیرغه پاټاک دی لگاو ما راشه کو ته دیګه چې په دغه ټک کې لګې کنه ډنډه پکې زما دا ولګوا بالکل تابعدار پرسانہ پرسانہ یو سی مخ بیرغ په اچاک دی لګاو ما ولې د خو به سو چې په ټکې لګې ځوانان یې لجبندی دي ښا ستا عمر که کم وي دا زما عمر دې ستا شي تاله چې راځي هغه مرګی دې مال راشي پرسانہ پرسانہ یو سی مخ بیرغ په اچاک دی لگاو ما ای وای ته په خپل تختیدلې نو کینیډا کې ناشته یې کدل ته وینو شیخ رشید برته چل خوله او افسوس درش لري پرسانہ پرسانہ یو سی مخ بیرغ په اچاک دی لگاو ما سیب دا ټخ خبره کوي زره په سینیم پاکستان لیکم سی پراشا نجیب پیس په پاکستان کې لګي مزه ګل ټول ځوانانه په ځان پسې لیکل لساسو نه هم قرباني یو عمران خان خریل خلا او د جهاد پتوا ما ترایت سی شیخ چلی او پرسانہ پرسانہ یو سی مخ بیرغ په اچاک دی لگاو ما خیر سخت خبره ونه کو ځکه چې زنانه ذاتی کنه هغه خوړ کې د اودس خبره دی په ځای پاتې شي خو دا بیرغ چې پاټک باندې لګاو کنه هغه اوس توت کې بیرغ لګول دی هلته یې ګورئ ښه توتاڼه نه وي البته تا ته دا خبره کوو که دوکړه یې زده کوي نو راتلی شي بغیر د بیرغه نور د بیرغ خبرې چې کومې هغه اوس تل دي ښه مارخور